Assalamu alaikum. The Shamshad Television Minawalo, the Nalai Dalar over Hagalo Pukhtano, the Nizar Yousafzai, the Ep TV Dubai Lakhwa, the Lar over the Pukhtano, the Aman of the Sori, the Mushairi Sara, Tasta Hazirim. Sanchitas to Patara, Pumutahida Arab Emiratoke, Pulakun Pukhtanam Shtadi, the Musaparai, the Zrachaudi, the Huaro Zarunadak Juansara, the Hpalijibi, the Hpal Adab. او د خپل کلتور د پرمختګ د لپاره کوششونه کوي او زمونږ د اپ ټي وی همیشه کوشش داري چې په متحده عرب اماراتو کې یا په پوره غلب کې څوک هم د پښتو ژبې او د پښتو کلتور خدمت کوي اغه وخت په وخت تاسو په وړاندې راولو زمونږ مشر خاغلی پاروق سلطان صاحب مونږ ته په بار بار دا ویناره چې تاسو داسې پروګرامونه جوړ کړئ چې هغه د پښتو او د پښتنو په خیر او په ګټه کې وي او د لر او بر پښتانه د یو بل سره رایو ځای کی مرګرو دا نننه مشاعره زمونږ د اغي کوششونو یو کړای ده څنګه د دینه په تاسو دام پټو لګي چې دا حساس خلک چې د خپل وطن نه په زرګونو میله لري ناشتي د خپل وطن ته پراخ پیخو کچالو په اغه مسلو چې نن په ایس دی او کام ور سره مونږ د لر او بر پښتانه ور مخامخ یو د اغي په والا د دې حساس خلکو سوچ او فکر سره زه نزار یوسفزی نننه مشاعره ستاسو قربایم تاسو ټول شاعرانو ادیبانو فنکارانو د قلم د مرګرو یو ډیر ممنون مشکورم چې زمونږ په بلنه باندې دل ترالی او په دې مشاعره کې ګډون وکړ ستاسو ټول یو جهان مننه په دې مشاعره کې ګډون کې شاعران مونږ سره خاغلی اجاز خټک صاحب خاغلی احمد حسین ندیم خاغلی اختیار الله ورگزای خاغلی حکیم زلن ورگزای خاغلی ظفر حسین ظفر خاغلی منتاز ورگزای خاغلی ندیم عامر خټک خاغلی حکیم خان بنیرے خاغلی آفتاب خاغلی محمد گل منصور خاغلی نجیب الله متنوال خاغلی سید خادم شاین خاغلی سید کریم خوسته خاغلی محمد کریم امین خاغلی غلام ربانی خاغلی عبدالولی الپت خاغلی علم دین منگل خاغلی انصاف بوری خیل خاغلی محمد نعیم افغان خاغلی عبداللہ شاہ جوندن خاغلی محمد ابراہیم ارمانی خاغلی جہاد گل حنیف خاغلی احمد شاہ حقوقی خاغلی خالد خان اسرت خاغلی ایدر بنگش او خاغلی امین بنگش داو ټول هغه شاعران مرګري چې په دین نه مشاعره کې با زمنګ سر ګډون کوي د مشاعره عمړي شاعر خاغلی اجاز خټک صاحب لبلن ورکوم خاغلی اجاز خټک صاحب هغه نر پښتون دی چا چې د نن نه دیرش کاله مخکې په متحده عرب اماراتو کې د پښتو ژبې لپاره د پښتو عمړی تنظیم د اماراتو پښتو ادبي ټولنه جوړه کړې وه او د پښتو مشاعرو دا رواج دا پټکه هم د دې په سر باندې لري زورلا په دې ټپه باندې مایک ته دراتلو بلن ورکوم چې دشمن د کلی منس تراغه دشمن د کلی منس تراغه لالیا پور ته شچملا دی او تړم خاغلی اجاز خټک سي درې شعرونه د خپل مات ګډ غزل نوړان دی د تاسو په حضور کې وړاندې کوم چې شعر دی هغه چې جام د پاسا جام سره هم خوله ورکوي هغه چې جام د پاسا جام سره هم خوله ورکوي داسې سکی ته به څوک څرنګې زړه نه ورکوي او بل شی دی په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه دومره غریب سړی به بل غریب تصور کوي او بل شی دی کله د خدای په مینه مس کله د کام په جذبه سرونه دومره زنبایا پښتنه ورکوي او د غزل یو څو شعرونه دي چې ستا د خبرو د ځواب ونه یم ستا د خبرو د ځواب ونه یم هر څه بیم اوس پین کتاب بنیم ستا د خبرو
د جواب نیم هر څه بیم اوس پین کتاب نیم او شعر چې خلق ملولی پانی پانی د ژوند خلق ملولی پانی پانی د ژوند په مخ را خور دی تور نقاب نیم او شعر چا نه چا چا پر خپل ځان تړلې د کتاب هغه انتساب نیم او شعر چې په خپل برخه پخپل کٹو پوزی پخپل برخا پخپل کٹو پوزی شمار د غټانو په حساب نیم او شهري چې زما جنان دی دا د ټولو جنان زما جنان دی دا د ټولو جنان ولی خوخ په انتخاب نیم او اخیری شعر دا چې د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وی د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وی اختا په دغه سي عذاب بنے داو خاغلے اجاز خٹک سے چڑیر خوندور غزل تے منگو تا سواوری وسو خاغلی محمد حسین ندیم لا د پختو پدی ٹپا بانی بالن ور کوم چه پخلے بجنگ در سر وکم پخلے بجنگ در سر وکم د بڑو لان دی بازارے در تکوم پدی ٹپا بانی خاغلی محمد حسین ندیم لا بالن ور کوم چراشی او من پخپل کلام بانی منزی خاغلی محمد حسین ندیم یو کتارز دا گلونا بکرو خوچ موسم ور لپیدا شی گلونا بکرو خوچ موسم ور لپیدا شی یو خوک دا سحر باد او بل شبنم ور لپیدا شی جانان زبا درڑم ستا دانوان ور بل غانٹول دی خبل ها خوچ شرشم ور لپیدا شی یو برا کتا دا ماوی سری مرخنی سری علوچی بدر لگما ماوی سری مرخنی سری علوچی بدر لگما املوک بزان توتان وچ میوه بدر لگما و سخ کال د سوات منی شل تالان ټول جل و حلی چینو کی دی بس پاتی تل میرے بدر لگما غزر مطلار رضا مغرور پخپل حسن زورور می دی جانان مغرور پخپل حسن زورور می دی جانان دی ډیر کسی تمگر خو د زړه سر می دی جانان زړګی رانه یوړو د سکنی خال په بدل زړګی رانه یوړو د سکنی خال په بدل یو داسې ګټور کوخ جوارګر می دی جانان او تیار راشي په ما چې می د سترګو شي پنا تیار راشي په ما چې می د سترګو شي پنا د سترګې د زما په کې نظر می دی جانان ماوی دې ماوی دې دې خایس زیم د مینې اباسین ماوی دې دې خایس زیم د مینې اباسین خایس سرا دمین سمندر می دے جانان او بل خیال نرازی مالا بی لدد تصور بل خیال نرازی مالا بی لدد تصور او کلے پا ما دا سی خوک منتر می دے جانان او دنمر نزیاد لری دا سرکو شند حرارت دستور از پوگمی پا خایس بر می دے جانان پشپو کی مغختلو خدے را کڑے ہم دشپے پشپو کی مغختلو هم را کڑے خدے دشپے یو داس بے بہا گل د انذر می دے جانان مہربانی پشان د خاپیرو می دے قابض پہ ہر ہر سو پشان د خاپیرو می دے قابض پہ ہر ہر سو پسترگو کی جانان پزڑ زگر می دے جانان او یو زل نسو سو زلا ما ویلی دی ہر دے یو زل نسو سو زلا ما ویلی دی ہر دے جانان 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 می دے دلبر می دے جانان او ندی مډیر می خوخته خوسه وکړم په نصیب ندی مډیر می خوخته خوسه وکړم په نصیب مودو شو د خوانه مسافر می دی جانان السلام داو خپل محمد حسین ندیم صاحب چې ډیر خوندور غزل تیمنګ واوریدو اوس خاغلی حیدر بنگس صاحب لا اقبال شاکر پدی شیرونو بانے مائک تدراتلو بلن ورکوم
که غواړی په هر کار کې د خپل ځان د پاره خیر که غواړی په هر کار کې د خپل ځان د پاره خیر پیدا که په خپل زړه کې د جهان د پاره خیر او په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تیر کړی په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تیر کړی په کومو کې چې غواړم د جانان د پاره خیر او بیګا راته په خوب کې یو سپینګیری سړی وی بیګا راته په خوب کې یو سپینګیری سړی وی چې په مینه کې د ګوره د انسان د پاره خیر په دې شعرونو باندې ښاغلی ایدر بنګش له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځي ښاغلی ایدر بنګش ستا د هجر اور میں سوڑ پہ باندھے نہ کرو کڑا میں اوخ په باران زمکا چکڑا ستا پتش خنداز رد هجران چوی خو خو بس ند کوی ما سره خګړا غزل لا و ظاهرا خو سختن زد خپل واکم خو بتن پتا تکیا د انگور تاکم احلاکت لنور د دے د پاس سنگوی بے دیار چی جوندے پایم حلاکیم احلاکت لنور د دے د پاس سنگوی بے دیار چی جوندے پایم حلاکیم ستا دی دند لوگی تند لکبلا ستا دی دند لوگی تند لکبلا زمانی لر تشبیح د اچ خشاکیم د ماشوم غوندې مې ځان پورې نږدې کړه محبت کې د بې عیبه او بې باکیم یاره ما لره د تشه خندا بس دی د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم ډېره ډېره مننه یاره ما لره د تشه خندا بس دی د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم د نافرت له زنځیرونو مې آزاد کړه زه حیدر خو له فطرته مینه ناک یم دا ښاغلی ایدر بنګش صاحب چې ډېر خوندور کلام ته موږ واورېد مشاعرې په دې برخه کې اوس جهاد ګل حنیف لا د پښتو په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د مخې لرې شی لار راکئ د مخې لرې شی لار راکئ زه مسافر لالی لا غیږه ورکوم ښاغلی محمد انیب ښاغلی جهاد ګل انیب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځو